وزه د اتلس کال شو ما دا زما په ژوند کې یو غټه موقع ده ځکه چې د ماشومان له ما ډېر څه زده کړه کړې ده او د ټول نه غټه زده کړه ما دا کړې ده چې خوبونه ویني خوب لرل په ژوند کې دا ډېر زیات مهمه خبره ده او زما خوب دا لري زما خواهش دا لري چې هر یو ماشوم ته د اعلی تعلیم ملاو شي هر یو ماشوم او د هر یو ماشوم د حق ته چې سکول ته لاړ شي نو دا خوب زه چرته هم خپل ماشومان لکه نه پرېږدم دا وزه ځان سره په دې نوي ژوند یو بالغ هڅه سره ځان سره مخ کې وړم او خپل د ملک خپل د قوم خدمت وکوم او کوشش وکوم چې هر یو ماشوم ته د اعلی تعلیم ملاو شي نزنن په لبنان کې مودلته د ماشومان دي دوی بیکور دي د سیریا نه راغلي دي نو د دې سره ما تخپل غو خوم یادېږي چې کله مو په سواد کې بیکور شو د دریو میاشتو د پاره موږ خوش قسمت او چې دریو میاشتو د کور نه بهر وغو دا ماشومان چې دي څلور پنځه کال د کور نه بهر پاتې شوی دي او د پلکاو کې د دوه تعداد دي او د دوی تعلیم ته د دوی صحت ته د دوی نور سہولتونو ته هغه شنه توجه نه ورکړي کیږي کم چې پکار ده نو موږ دلته راغلي چې د دوی आवाज دی باور دي شي د دوی تعلیم ته نور توجه ورکړې شي ځکه دا ماشومان تر سو پوری به کوي دا ماشومان تر سو پوری د تعلیم نه بهاري او ماغه حالات لیدل دي چې انسان ته سم احساسيږي چې انسان د کور نه بهاري نو زه نه وړم چې دا ماشومان دي هم دغه حالات نه تر ډېر مودې پوری داسې تیر شي نو زه وړم چې دوی आवाज دی واورې دي شي او د دې ماشومان ته دي هغه د امن د پاره کار وکړي شي او د دې اعلی تعلیم ملاوي شي